دوستانو اول خو د لوبي مبارکي درته وایم. واقعا ډیر زیات خوند وکړو چې په ایشیا کپ کې دوهم پړاو ته واوښتو، کوم چې هغه ته سوپر فور وایي. آی پوهیږئ دلته چې زموږ راتلونکي لوبې په سوپر فور کې انډیا پاکستان سره هم کیدلی شي. نو غواړم نن په همدې بار کې لږ تاسو وضاحت درکړم. زموږ کوم مسافر چې دی په اماراتو کې اوسېږي، دوی کې اکثریت ته معلوم نه وي. نو دوستانو ښه خبره دا ده چې مونږ سوپر فور ته لاړو په ایشیا کپ کې، چېرته به چې اوس مونږ دلته درې لوبې کوو. اوله لوبه د نهمې میاشتې په درېیم تاریخ راځي، کوم چې د خپل ګروپ تاسو پوهیږئ چې ایشیا کپ دا ځل په دوو ګروپونو ویشل شوی و، چې په اول کې هندوستان، پاکستان او هانګ کانګ دي، دوهم کې افغانستان، بنګلادیش او سریلنکا دي. خوشبختانه دوهم ګروپ مونږ ټاپ کړ، مطلب اول مقام مونږ خپل کړو، سوپر فور ته واوښتو. نو دلته به سوپر فور کې زمونږ اوله لوبه د نهمې میاشتې په درېیم تاریخ شارجه باندې د خپل ګروپ دوهم نمبر والا سره دی، چې یا به سریلنکا شي او یا به بنګلادیش. نو د دوو کې چې راتلونکې لوبه کم چاو ګټله، هغې سره به مونږ په سوپر فور کې لومړۍ لوبه د دې میاشتې په نهم تاریخ په شارجه باندې کوو. دوهمه لوبه بیا زمونږ د نهمې میاشتې په شپږم تاریخ د اے ګروپ ټاپر سره دی، مطلب کم چا چې په اے ګروپ کې لومړی مقام خپل کړ. نو اوس نه داسې معلومیږي چې هغه به هندوستان وي. نو ممکن زمونږ د راتلونکي میاشتې شپږم تاریخ باندې هندوستان سره په دوبۍ نړیوال کرکټ میدان باندې لوبه راشي. بله لوبه بیا په نهم تاریخ په همدې دوبۍ نړیوال کرکټ میدان باندې دی، او دغه لوبه زیات امکان لري چې پاکستان سره راشي. ولیکن مونږ اے ګروپ وګورو، هندوستان خو پاکستان ته ماتې ورکړه، او ممکن چې هانګ کانګ نه دوی لوبه وګټي. نو که چیرې هندوستان د هانګ کانګ نه لوبه وګټله او پاکستان هم د هانګ کانګ نه وګټله، هندوستان به په خپل ګروپ کې اول نمبر راشي او پاکستان به دوم. کوم چې مونږ به د دوی سره هندوستان سره به زموږ لوبه شپږم تاریخ باندې راشي، د نهمې میاشتې شپږم تاریخ باندې، او پاکستان سره به په نهم تاریخ باندې راشي. د هندوستان او پاکستان سره زموږ دواړه لوبې دوبۍ پر نړیوال کرکټ میدان باندې دي. نو را دي وکړي چې دا ځل مونږ د ایشیا کپ اتلولي خپله کړو. انشاءالله امید خوشته دا ځل ټیم بیلنس ته په کتو سره ډیر ښه شوی دی. نو ګورو به که بیا هم نه وو، تر دې ځایه پورې هم راتلږم، غټه خبره ده. خو خیر، انشاءالله چې امیدونه شته. د خپلې لوبډلې بریا په هیله، مننه.